ما خو خپل سبق وایلو هلته په علاقه کې دومره ظلمونه شروع هر چا به زړه سوی دومره بې وسي و چې اجتماعي دعاګانې به وشوه چې یا الله قیامت راولې چې مونږ ټول مړه شو دا قیامت چېرته ورک شوی دی ظلم دومره حد ته ورسېدو چې ماشومان مړه شول زنانه مړې شوې او داسې مرګونه چې صرف مرګ خو مرګ وي یا ډېر د زلالت مرګ به و خپل د بچیانو ماشومانو لاسونه به څو څو ورځې پس داسې په ډګرو یشي و خلکو به وراخستی نه شو ګرفي به وي بیا داسې وخت راغی چې د ژوند او مرګ فرق ستي ختم شو داسې هدیره او داسې کلی ژوندي د دغو په منځ کې فرق چې کله ختم شو دغې ټایم چې کله مونږ چغه وکړله آواز مو بیا خو ټول خلک راغلل ما ته نه دي راغلي خپله ترجمانی ته راغلي دي خپل وطن څخه خپل ځان څخه ظلم لرې کولو دپاره راوتلي دي دغه د پاکستان پوځ تاسو ظلمونه یادوئ پښتانه دا ده چې ولې یې کوي مونږ چې کله ورسره کینو دوی راته وایي زمونږ ملک ستاسو ملک دی زمونږ فوج ستاسو فوج دی دا خبرې اوري زمونږ فوج ستاسو فوج مونږ په زمونږ کې دوی نه شمېروي نو ډېر وخت راسه ډېر کوششونه وشول ډېرې هلې ځلې وشوې چې دا فاټا دې ستاسو پاکستان ته ورګډ شي دنیا خلک دا کوشش کوي چې ځنې د ملک نه لرې شي او دا د دې هغې ملک ته چې ظلمونه یې پرې کړي هغې ته بیا ورتللو هم بیا هم نه منله بیا هم رکاوټ جوړ شو مونږ اوس هم لا په دې پوښتنه کې یو چې مونږ څوک یو او د ستاسو د غورځنګ خلاف پر ضد باندې وایي چې ځینې د ښو طالبانو یا د ښو وسلوالو غونډې روانې دي تر څو ستاسو غورځنګ کمزوری کړي تاسو څه معلومات شته څه مو اورېدلي که نه مونږ نه دي اورېدلي مونږ اورېدل هم نه غواړو ځکه چې مونږ پروا نه ساتلی شي څه به کوي زیات دوی به څه وکړي زما به کور ړنګ زمونږ کورونه ړنګ دي چې کوم کسان را د وزیرستان کورونه ړنګ شوي دي څه به کوي زمونږ بچیان به وژني په عادتي شوي یو ورسره اوس څه به کوي دوی به زمونږ مشران بې عدته کوي مړوي ښه عادتي شوي وي اوس دا خبرې دي چې مونږ دپاره نوي نه دي اوس زړه چودونکي نه دي اوس خو هر لمحه خپل ژوند زمونږ دپاره زړه چودونکي دی ځکه چې د ټولو مشرانو بچیانو زنانه مرګونه مونږ ته یادېږي څوک چې څه کوي هغې خپله مرضي مونږ د انسانیت په خاطر د خپل وطن امن غواړو آیا د پاکستان پاوز یا استبلیشمنت د قبایلو خاوره اوس بیا هم د امریکا پر ضد هم کاروي لکه په تیر کې چې د روس پر ضد باندې وکاروله نو دا دوی وایي چې مونږ دا کړي دي د دوی جرنلان او دنیا هم دا وایي چې دغه استعمالېږي مونږ هم لیدلی دي هلته اوس هم دا واڼه کیمپ خوا دې خوا طالبان پراته دي هغه شنه شنه کارډونه یې ورته جوړ کړي دي افغانستان ته ځي او راځي او هلته حملې کوي نو دا خو ډېره واضحه خبره ده خو یو پوښتنه دا هم ده چې آیا پښتانه خپله نه ورغلو وسله والو طالبانو سره ملګري سو که ستاسو فکر ماحول داسې ورته جوړ کړل سو چې د اسلام او افغانیت په نام باندې چې کومه ناره وشوله د طالبانو لخوا په خپل ځای باندې هغه ناره غلطه نه وه نه یو عام کاس دا ناره پېژندله خو دا ناره څنګه استعمال شوه خپل افغانان په افغانانو باندې خپل پښتانه په پښتنو باندې ووژل شوه دا غلط کار وشو ډېر غلط کار وشو نور حریت هر چا اخیستې دي ازادي هر چا اخیستې دي هر څوک د کوشش کولی م خو خپل پښتون وژل دا بیا دا نه ښکارېږي چې څوک ازادي غواړي څوک څه غواړي دلته استعمال خبره ده دا دوی خپل مني چې مونږ استعمال کړي دي او پښتانه ورغلي دي ولې ورغلل ځکه پښتانه خو ساده خلک وو د جهاد په نامه باندې د افغانیت په نامه باندې راپورته شوي وو دغې خلکو په شا دوی خپل ایجنټان تیار کړل او دوی یې د خپلو مقاصدو دپاره استعمال کړل هلته افغان خلک پرې وژني دلته تا نه ولیدل د کوټې وکیلانو څه بد کړي وو چا خلاف یو ټوپک راخیستی وو هغه یې ووژل ای پی ایس بچیان یې ووژل داسې هلته یې په غږ شې ماشوم د سکول د یونیورسټۍ بچیان ووژل هر ځای کې د مکې وشوې عام اولس ووژلی شو نو دا خو د افغانیت تقاضې نه دي دا خو د اسلام تقاضې نه دي ظاهره خبره ده دا تقاضې ده بل چا دي
ستاسو په غورځنګ کې پښتون ژغورنې غورځنګ کې پښتني پیغلې فعالې یا پښتني ښځې تر سره ملګری دي کنه هرکلی ورته وایه کنه که دا ځوانانو پوره نه شوه انشاءالله پوره کېږي به ګرانه وطنه جنکیو به د ګټي نه نو پښتني پیغلې ته هرکلی و او دا د عزت او د ژوند د جدوجهد یو مثبت کردار توقع هم لرو دوی یاده کوي هم انشاءالله پښتنې زنانه به هم پښتنې پیغلې به هم ډېر مثبت کردار ادا کوي اوس لګیا هم دی ادا کوي هم او آینده به هم وي ښاغلی پښتین که هغه وخت ذکر راته وکړئ تاسو ویل چې یو وارې د پاکستان استخباراتو تاسو ونیولئ ولې ونیوئ او بیا یې درڅخه پوښتنې څه کولې شامکۍ شه یو ویشتمه اګست 2017 ته واقعه شوې او د تحصیل سروکۍ سات وزستان یوه علاقه ده چې په هغې کې یوه چاودنه وشوه یو فوجي پکښې شهید شوی و هغې نه پس دوی ټول کلی ونیوه په هغې باندې تشدد کوو کوو او ورسره تر 50 کیلومتر لرې علاقو پره کرفی وه نو موږ احتجاج وکړو او په هغه کښې په یو کس چې د مور په مخ شه یې وهو وهو شهید کړو نو موږ چې احتجاج وکړو چې عده ته درې څلور ورځې پاتې دي او دا د تشدد دی هم بند شي او کرفی دی هم لرې شي نو چې کلي ته راغلو عده درېمه ورځ دوی ونیومه بندي یې کړمه او ویل یې تاسو دا غلطي ولې کوئ ولې زموږ مورال ډون کوئ زموږ خلاف احتجاج کوئ دا خو به کېږي دا خو داسې خبرې نه دي نو بیا چې کله زموږ ځوانانو احتجاجونه شروع کړل نو دی زه را بهر کړم ویل چې تا خپلو ملګرو ته کال وکړه موږ به دې آزاد کړو ما رسید ما ته چې کله خپل کارډونه راکړل ما خپلو ملګرو ته کال وکړ چې تاسو احتجاج بس بند کړئ زه ما اوس خلاصوي بیا زه خلاص کړم آزاد یې کړم بیا کور ته راغلم اول ځل و چې خلکو دومره سپورټ راکړه دومره خلک راغلل کور ته لکه حج نه چې څوک راشي او بیا موږ چې کوم خپل یو غا روان کړی و موږ خو یو اکتوبر شه یا اسلام آباد ته پر لته روان هغه بیا دوی به چې موږ وعدې درسره کوو چې ستاسو په علاقه کښې به بیا ظلم نه کېږي ماینونه به صفا کړی شي کرفی به نه وي چیک پوسټونه باندې به زنانه سره چې کوم سلوک روان دی هغه به نه کېږي او سړي ته به هم کنځلې نه کېږي او وهو به یې نه نو دغه خبرې وشوه خو هغه بیا هم روانې وې هغه دومه ورځ به ما ته کس کال وکړو چې د یوې زنانې نه ښځې نه کارډ نه و او درې ګنټې هغه ګړۍ هلته ودرول تاسو درته مځې نو دغه مسئلې بیا شروع وې چې اوس مو بل پر لت ورکړو او د پښتون ژغورنې غورځنګ آیندې ته څنګه ګورئ مستقبل ته یې څنګه ګورئ وخت به وخت دا ډېر داسې د وخت وال پاسون دی دا ته ډایرکشن وخت ورکوي ډېر دا چې چا ظلم کړی دی هغې باندې ده هغه انصاف کوي نه یې کوي انصاف کوي ډېره ښه خبره ده اوس به هم خلک کینی نه یې کوي د پښتون کام اوس باسیت کام راپاسېدلی دی او په ډېر وخت نه پس راپاسېدلی دی او بیا ډېر ارمان یې و چې موږ راپاس اوس دا به بیا خپل ارمان مطابق ځي او وړاندې به ځي مخشه به چې څومره دوی سختېږي دومره به دا تحریک شم سختي راځي دا اوس هم دوی کارونه شروع کړي دي دلته کله نیټ راپسې بند کړي کله چیک پوسټ بند کړي کله څه وکړي کله څه وکړي کله دمکیانې شروع شي کله صحافیانو ته وایي چې لا یو کوریج مه ورکوئ دوی خپلې چې کومې وړې وړې حملې دي هغه شروع دي موږ خو پوره هم نه خلک یو موږ خو لا څه نه ورته وایو موږ خو لا اوس هم په خبرو کښې صرف دوی پوهوو چې مه کوئ مه کوئ دا جنګ وهلي خلک دي هسې نه سره چېوځي او لاس اچولو ته سره دا هم ځوانان دي تا هم لاسونه لرې پښې لرې ته به ټوپک لرې زور به لرې او دی به هم د ژوند نه تنګ وي ځان به در باندې ووجني خو درته ټیټ به نه شي نو انشاءالله غورځنګ بیا پښتون کام ته امن راوړي تر هغې پره به شروع وي تاسو چې په اسلام آباد کې کوم پرلت درلود د هغه یوه میاشت پوره سوه اوس د پاکستان لومړي وزیر سره چې تاسو کومې غوښتنې کړې وې او هغه در سره منلې وې چې په دې باندې به عمل کېږي څومره پرې عمل سوی موږ غوښتنه وه چې روانبر دی ونیسي دوی ویل موږ به بھرپور کوشش کوو لا کوششونه لګیا دي خو نیولې نه دي چې کوم اکسټرا جوډیشل کیلنګ دی عدالت نه لرې سترې محکمې نه لرې مرګونه دي هغې دپاره موږ د یو کمیشن غوښتنه کړې وه هغه له نه دی جوړ کوم بې درکه شوي کسان دي هغه 238 کسان کورونو ته راغلي دي او په زرګونو کسان لا اوس هم پراته دي او ورسره چې کوم موږ د کرفی خبره کړې وه شمالي وزیرستان بند باندې علاقو کښې اوس هم کرفی وي یو ماینونو صفه کولو کښې
په ساوت وزیرستان سویلی وزیرستان شکار شروع شوې دی او په نارت وزیرستان چې اوس 15 ورځې اول هم یو واقعیا وشوه د ماینز هلته لا اوس هم ماینونه پراته دي او خپله دغه ولسي غونډې چې تا پیل کړې دي اوس بلوچستان ته راغلی جنوبي پښتونخوا ته ژوب کې مو وکړه کله سیفلا کې په کوټه کې کوئ تر دې وروسته بیا ولسي غونډې کوئ که نه او دغه ولسي غونډې د دغې دپاره کوو چې پښتون کام یو ځل ټول خبر شي بیا چې مونږ پر لت ته ورځو چې کم سه کم په لاکونو کسان وي مطلب په اسلام آباد کې مو د راتلونکي کې اراده شته دغې دغې دپاره تیاری دی مونږ ورته ویلي وو چې مونږ به په شل 15 ورځو کې د دوی رویا ووینو که چېرته نه وه ټیک مونږ به تیاری شروع کړو هغه مونږ تیاری وکړو اوس تیاری شروع ده او دا بجاري وي ټول پښتون کام به د کام په حیثیت باندې خپلې غوښتنې کوي د خپلو مړو تپوس به کوي چې څومره د عدالت نه لرې مړه شوي دي هغه که په خودکشې مړه شوي دي هغه که فوجي وجلې دي هغه که پولیس وجلې دي هغه که طالب وجلې دي دا ملک دی دا تحفظ ټکا د ده وه ځکه طالب وجلې یم دی بیا راته تپوس کوي دی به تفتیش کوي څنګه یې ووجلم تحفظ خو د ده په لاس کې دی ټوپک مو ده ته ورکړی دی اصلاح ده اخیستې دی بجټ دی خوري مونږ خو چې یو د نیټورک وال کارډ هم اچوو 25 روپۍ ټیکس ځي مونږ خو برابر ټیکس ورکوو هغه باندې دوی اصلي هم ورته کړي دي هر شی کړي چې تحفظ راکوي نو ما ته راکړه چې چا هم څوک مړه کړي دي هغه راته وښیه چا چا مړه کړي یو موږ پښتانه چې مونږ ته وظیفه شي دا دغه پوښتنې به جاري وي انشاءالله او دغې دپاره دا پاسون دي اسلام آباد د پرورت وروسته ډېرو پښتنو وپېژندلې پښتنو څومره مینه درکړې ده ډېره زیاته مینه راکړې خاص کر ځوانانو ډېره زیاته مینه راکړې ده ځوانانو او زما ډېر زیات اعتبار دی په ځوانانو ډېر زیات اعتماد مې دی په ځوانانو او ما چې ولیدلم او ستاسو چې دا ذکر وکړو چې داسې ګډ طالبان او په حکومت سره یو ځای کېږي اوس ځکه خو موږ پروا هم نه کوم چې دلته هم دوی کا ځوانان دي دلته هم دومره ځوانان دي چې راځي دي چې څوک زمونږ او موږ یو پر امن څوک چې څه کوي اوس هم زمونږ پروا نشته او اختارونه د امکان درکوي لا که ختم شوي نه منم زه خو د امکان اول ورځ بیا هم اوس چې دا له اسلام آباد وروسته ټلیفونونه او اسلام آباد وروسته ټلیفونونه راتلل چې دوی به کوم وویل یو ځلې ویل سواد ته مازه غټم زه خو ځم وروره راځئ خپل توپې او ټینکونه او جازونه تیار ساته روان یم چې څه د خوښه وي هغه کوه بیا هم چې کوم ځای شي هلته دوی وایي را دې شي ملاقات ورسره کوم هر څه چې ګډ بای ملاقات شوې دی خبرې شوې دي عمل کوه زما د ملاقات سره ستا څه کار دی نه نه ورسره دا خبرې موږ نه ورسره راګېږو خپل د کار کوي دوی د سهولت عوام ته ورکوي هغه به موږ ګورو